أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون صدق الله العظيم सूरत बकरा द्वेम सिपारा 178 नंबर आयत। दे नमक के आयत के इजमाली तौर बांधे दने को अमालो उसूल बयान शिविरी मख के दागे जुजी तफसीलात राजी देता अबवाबुल बिर वीलिशी दरे अबवाबिल बिर के दने को पबाबुन के दस अहकामो जुजी बयान कीगी। दे आयात के द क़िसास हुक्म बयानेगी। द क़िसास लफ्ज़ी माना बराबर वाले यानी सोमरा जुल्म किए इंसान पबल इंसान बांधे उको दुक़ुमरा बदलतना अगश्तल जायज दी द अगे नजियाती बदला अगश्तल जायज नदी मख के आयातों के वजाहत राजी फ़अतदू अलैहि बिमिस्लि मा अतदा अलैकुम चादर बाने सोमरा ज्यादा करे दे अक़मरा बदल पे वाखला द सूरत नहल आखिरी आयातों के हम खबर रागले दा के व इन आक़बतुम फ़आक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बिही यानी सोमरा चे द सरफ ज्यादा शवी दे अक़मरा बदल वाखला न कचा कतल करे दे न द कतल यो पयो बदल और कचा जख्म पचा के जोड़ करे दे न दागे मुनासिब सजा दे तक क़िसास वही बराबर वाले। कतल के किस्म नदी यो ता कत्ले अहमद वही कत्ले अहमद पवसला बांधे यो बंदर उवो हर किस्म वसला चिरा कतुरा कचार चाकुरे कटोपक तमाचा कलाशन को या जरीद नवे वसली भी पदे यो बंदा ओह
या बल यौ 13 सीज दे, चारी सस्कोरा तबर या 13 काणी न पदे वहल च बंदा मरशो न देता कत्ल अहमद वही न प कत्ल अहमद के किसास दे। और ड्रेम गुनाह पके हमश्ता कुरान के जजा बयान शिविरा ये जहन्नम ज़ेरे ड्रेम शिब अहमद व तवई लके यो बंदा ओ लगे तो बल बंदे वहले रे और पदा किसी से अगर वसला नरा लका पगट कानी या पलर्गी सो ओ दागे न मरशो दे तशब अहमद वही न पदे के गुनाहगार हम दे और दियत पकिश्ता खून बहा दियत और ट्रेन तवई कत्ल खता लके यो बंदा पजंगल के खकार बांधे गुजार को नो दप नजर के खकार खकारे दो दपी गुजारो को नागा इंसानो वे कतलो नो खताशो दा हुमा दा जंगल दखकार यो जनावर विश्तो को नजर में खता शवे दो दा हुमा इंसान मड़को न दे तक कत्ल खता हुई या पयो काफिर गुजार को काफिर विश्तो वे कता काफिर नो मुसलमान ते नो लगे दो न दाम कत्ल खता रे या जानते सन निशाने लगोले वा निशाने ये विश्ता द निशाने पख्याले गुजार करे रे अगे तमखे त इंसान लागले खुदा कत्ल खतारा दे के कफारमश्ता द्वम्याश्ते परला पसे रोजे और दियत पके हमश्ता दियत हम पके रे और बल जारे मजरा दा खता कायम मुकाम दा खता व तवीली शी लके यो जनाना रा गाफिल रा दशपे पा अलख वोड़े दा पल माशूम ते दा अलख लाने मरशो न देता कायम मुकाम और जारे मजरा दा खता हुई पदेकम कफारा रा द्वम्याशे परला पसे रोजी दी और दियत निष्ठा दे आयातुन के शान नज़ुल के फरमाई द इस्लाम ना लगमख के अरबों के द दो कबीलों तरमंजा जंगो और द्वारों तरफ ता कत्ल नशिव गुलामानम पके मृशिव असील खलक पके उम्र शिव नारी नमड़ो जना नमड़ो दबी ला फैसला शिव नवा ये जमाना द इस्लाम शोरो शुला और दा द्वारा कबीले पर इस्लाम के दाखिल शुए मुसलमाने तो नरुस्तो दखपल मड़ो द किसास खबरा शोरो शुला यव कबीला पकुवत के पशान शौकत के ज्यादा अगवी वेल मंग तर आगे पोरे नरजा कीगू ये जमंग द गुलाम प बदल के आजाद सड़े वजली शिविनी रमंग द जनाना प बदल के सड़े वजली शिविनी रमंग नरजा कीगू
د غلام په ځای به اصیل وجنو د ښځې په ځای به سړی وجنو علی به رضا کېږي د دوی دا مطالبه د ظلم او د جهالت وه دې آیات مبارک کې د دغې مطالبې رد وشو الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى خلاصه دا شولا چې د غلام په بدل کې هغه آزاد وجل چې هغه قاتل نه وي د زنانه په بدله کې هغه سړی وجل چې هغه قاتل نه وي دا خو ظلم دی اسلام خپل عادلانه قانون دا نافذ کړ چې چا قتل کړی دی او مقه قاتل دی پکې مړ شي که ښځه قاتله ده نو د دې په بدل باندې یو بېګناه سړی وجل ظلم دی همدغه ښځه قاتله دا دې پرې مړه شي دارنګه یو غلام قاتل دی د ده په بدل کې یو آزاد سړی چې هغه قاتل نه دی د هغه وجل ظلم عظیم دی نو اسلام د دې قطعا اجازت نه ورکوي لکه د موجوده وخت کې هم چې د چا نه مړي وشي او دی په غوسه کې راغلی دی وسله ورسره ده نو د قاتل په کور او په خاندان کې ورغله نو چې څوک مخې له ورله هغه مړ کړي دا ظلم دی اصل قاتل خپې ایستي وي هغه شته دی نه نو د هغه خپل خپلوان په هغوی باندې ډزې شروع کړي وایي په تا مې وس نه رسي او مړ به دې پلار کړم نو دا ظلم دی نو دې آیات نه معلومیږي چې چا قتل کړی دی په قصاص کې دی هغه قتل کړي شي که سړی وي که ښځه وي که اصیل وي که غلام او بل بې ګناه بنده وجل جایز نه دي د دې آیات دا مطلب نه دی که یو سړی ولګېده ښځه یې مړه کړله نو د دې سړي نه به تپوس نه کېږي یا یو غلام ولګېده اصیل سړی یې مړ کړ نو د نه به تپوس نه کېږي قصاص به ترې نشي اخیستی نه قرآن وی القصاص فی القتلا په مړو کې قصاص او النفس بالنفس نو چې چا قتل کړی دی نو د هغه نه بدل دی د بل چا نه نه یو مسله پکې دا ده چې فرض که یو سړی دی د هغه دوه زامن دي د دې دوو زامنو پلار چا قصدن قتل کړ نو په دې قاتل باندې خو قصاص شته خو که د دې مړي دواړه زامن وایي چې دا قاتل من بخلی دی نو بس قصاص ختم شو او که دواړو وی نه د یو کس وی چې زه بخنه کوم بل وی نه کوم بخنه نو که د یو کس قاتل معاف کو نو دا بل کس اوس قصاص نشي اغشتی بلکې دله به دیت ورکولی شي قاتل د سزا د قصاص نه معاف شو خو چې کوم زوی معافي نه ده کړې هغه له به نیم دیت ورکړی شي پوره دیت څومره دی په شریعت کې سل اوښان مقرر شوي دي سل اوښان یا 1000 دیناره د سرو زرو یا 100,000 درهمه د سپینو زرو نو دا سپین زر دا پکې لږ ارزانم دي او اسانم دي نو د دې حساب کتاب وکړه
लज़रा दिरहमा, दिरहम 10,000 रुपए रा, वजन तकरीबन 3 में मासे रे। न पदी हिसाब बांधे टोल दियत 2,900 और 14 तोले और अतमासे स्पिंजर शू 2,916 तोले 8 मासे देना जोड़ेगी शपग देर सेरा शपग देर तोले अतमासे 36 सेर 36 तोले 8 मासे। उस 10,000 नर्ख पारा जमाना के बदली की अगर मालूम हुआ और 2,916 तोले 8 मासे मौजूदा नर्ख के जरब और कब दियत बती जोड़ेगी। ना तमाम माफे सर माल वाजिबी की किसास खत्म शी कदमड़ी वारिसान टोल ना बाजे बखनों की नुदियत खत्म शो द किसास खत्म शो और दियत पाते शो किसास खत्म शो दियत पाते शो दारंग के पमाल बांधे मुसालहत उशी नब्याहुम किसास साकित शो माल वाजिब शो दमड़ी के सुमरा शरई वारिसान भी यानी मीरा से चाचा कीगी नो किसास या दियत द अवी इख्तियार दे दमड़ी द शरई वारिसान हक किसास या दियत दे द शरई हिस्सों पा मुनासबत वाले कदियत वागश्ती शी नो दगा माल व पवारिसान दासी तकसीमीगी लके दमड़ी लके कम माल पाती और द किसास फैसला दाम द टोलो वारिसान हक दे हो किसास के तकसीम निकीगी न के यो बंद बखन ओकरला न हक द किसास बदल शो पदियत बांधे नोर वारिसान तबदियत वर्की द किसास अगश्तल हक दमड़ी द वारिसान दे हो पदे द टोल उम्मत इत्तेफाक दे इजमा दा कि दा हक बपखपल न वसूले यानी कातिल बपखपल न वजने दा हक बा द मल्क द हाकिम पर जरिया बाने वसूले बादशाह या द बादशाह नायब कि चरे हर सड़े खपल हक द किसास पखपल वसूलई नो दे न पमल के फितना और फसाद जोड़ी नो दा द हुकूमत जिम्मेवारी दा कि तहकीकात दे उकी न चे कम बंदा वाकई मुजरिम कातिल साबित शो न अगल दे द किसास सजा वर्कलीशी न चे यो कातिल हुकूमत किसासन कतल को टोल मुल्क के व अमन राशि और चे हुकूमत द किसास कानून न नाफिज कई और कातिलान दग शांति खुश आजाद गुर्जी न पमल के यो लो या फितना फसाद बजोड़शी जकर हर मकतूल वारिसान अगुई के कातिल तगूरी के दगल आजाद गुर्जी फजल के जोश जज्बा राशि और दखपल बदल अगश्तल कोशिश कई बया द्वारा खानदानों के देर मड़ी उशी दा हुकूमत जिम्मेवारी दा कि अमन कायमोल द पारा द शरीयत द किसास कानून नाफिज की या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ला ए ईमान वालो कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु मुकर्रर शुविदो फरज शुविद पता सुबाने अल क़िसासु फिल क़त्ला बराबर वाले पमड़ो के अल हुर्र बिल हुर्र
اصل بوجل شي په بدل د اصل کې والعبد بالعبد غلام بوجل شي په بدل د غلام کې هر آزاد بنده به قتلول شي د آزاد بنده په بدل کې غلام بوجل شي قتلول بشي د غلام په بدل کې کچره قتل یې کړي وي والانثى بالانثى زنانه بوجل شي په بدل د زنانه کې نو د قاتل او د مقتول په منځ کې به مساوات راوستي شي که ورکوټي وي که لوی وي که روغ وي که رنځور وي که اندامونه روغ وي او که شل ګوډ وي بینا وي که نابینا وي دی کې اوس مساوات دي که یو شل ګوډ ولګېده روغ سړی یې مړ کړ دا شل ګوډ به دی به پې برابر کړي شي قتل به کړي شي داسې نه چې زمونږ خو یې روغ سړی وژلی دی او دا شل ګوډ موږ څه کوو موږ به د ده په ځای کې ته روغ بنده وژنو نه دا شل ګوډ قاتل دی دی به قتل کړي شي نفس کې برابر دی قاتل به قتلولی شي فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان اوس دې قصاص کې که چا معافي وکړله فمن عفي له پس هغه څوک چې معافي وکړې شوله ده ته من أخيه د ده د رور د طرف نه شیء لڅ شي که لږه غوندې معافي مو ورته وکړې شوله دې قاتل ته د مقتول د وارثانو د طرف نه معافي وشوله پوره نه نو د قتل د سزا نه خو دې بری شو خو دیت او خونبها دا به ورکوي فمن عفي له پس هغه څوک چې معافي وکړلی شوله ده ته شیء داسې شي من اخیه د ده ضرور د طرف نه یو لګېدلی دی بل یې وجلی دی ورورولي د اسلام نه ده ختمه مسلمانان دي او یو بل سره رونه دي دشمنان نه دي فمن عفي له پس هغه څوک چې معافي ورته وکړې شوله من اخیه د ده ضرور د طرف نه شیء څه لږ غوندې شی فاتباع بالمعروف نو پس تابعداري کول دی په نیکې طریقې سره و اداء الیه باحسان او ادا کول دي د دیت په احسان سره په ښه طریقې سره نو د مړي وارثان دی د مال مطالبه کوي خو سړی د تنګۍ نه چې که مړی که پاتې کېږي او د ځای نه به خوځې نه اوس به یې راکړې نه دومره سختي به نه کوي د مقتول وارث معقول طریقه باندې به مطالبه کوي قاتل به تنګۍ نه او دا قاتل چې دی نو دی به دا خوبي په ځان کې راولي چې دی به هم ټال مټول نه کوي در بکو پیدا بکو نن بکو سبا بکو ته خو زمونږ ورور یې شل کاله خو به ګورې نو داسې به نه کې چې د مقتول وارثانو د سره ښه وکړل د مرګ نه یې بچ کړلي او پیسو ته یې جوړ کړي نو دې پیسو کې اداء الیه باحسان په ښه طریقه به یې ورکړې مقدار کې ورسره کمې مه کوه په ورکړه کې ټال مټول مه کوه ذلک تخفیف من ربکم ورحمه دا قانون د دیت او د معافی ذالک دا قانون د دیت او د معافی کولو تخفیف من ربکم دا په سزا کې اسانتیا د ستاسو د رب د طرف نه
چې خدای وی چې نه خامخا به قتلېږي پیسې به پکې نه نو څه به دې کړي تخفیف من ربکم ستاسو د رب د طرف نه په سزا کې تخفیف او کمې وي ورحمت او شاهانه رحم دې په تاسو د الله که دا گنجایش یې نه پرېښوده چې خامخا به قاتل قتلولی شي نو څه دې کولی شو فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم پس هغه چا چې دې نه رستو زیاتې وکړه د دې قانون مقرر شوي نه رستو زیاتې وکړه فله عذاب أليم پس د ده دپاره دردناک عذاب دی فمن اعتدى بعد ذلك چا چې دې نه رستو زیاتې وکړه مثلا پچې د دروغ دعوه وکړله یا معافې کو د هغې نه پسې بیا قتل که فله عذاب علیم پس د دپاره دردناک عذاب دی په قرآن یې ورسره جوړه وکړه بس ما بخلې او زما او ستا ورورولي ده په قرآن لاس کېښودی شو په جومات کې د ګڼو خلکو مخکې جوړه راضینامه وشوله نه قاتل وسله کېښوده چې زما خو په قرآن جوړه شوې ده او د مقتول دا وارث ورته بیا په انتظار کې ناست و او ډزې ته ویسته مړی کړ اوس د مقتول دا وارث ډېر ظالم شو نو ده دپاره سزا ده فمن اعتدى بعد ذلك هغه چا چې د دې نه وروستو زیاتې وکړه فله عذاب علیم د دپاره عذاب دردناک دی ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب ستاسو دپاره په قصاص کې حیات زندگی دا یا اولی الالباب اے خاوندانو دا عقل دا قصاص قانون چې نافذ شي نو دا یو قاتل خو مړ شو خو بې شمېره پې عبرت والي نه هغوی بیا قتل نه کوي نو دا د دې ټولو دپاره حیات دی زندگی ده لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو د مخالفت د الله نه ځان بچ کې پرهیز وکړئ د قانون امن خلاف ورزی پرېږدئ كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين ابواب البر کې د وصیت حکم اوس بیانېږي وصیت هغې څیز ته ویلی شي چې د هغې د کولو حکم کېږي که په زندګۍ کې وي که پس د مرګه وي خو په عرف کې هغې کار ته ویلی شي چې د کم کار د کولو حکم بعد الموت وي او لفظ د خیر چې په دې آیات کې راغلی دی نو دې نه مراد مال دی د لفظ د خیر معنی ډېرې دي خو دې دی کې ته مراد مال دی لکه بل دی الله فرمایي وانه لحب الخیر لشدید بېشک دا بنده په محبت د مال کې ډېر سخت دی په ابتدا د اسلام کې د میراث حصې مقرر نه وي نو دا حکم و چې د مړي که مال پاتې شو نو دی خپل مور پلار دپاره او نورو رشته دارو دپاره چې څومره مناسب ګڼي وصیت دې وکړي دې آیات کې وصیت کول په مړ کېدونکي انسان باندې فرض و
कि समाल से न पाती की गो दे मरी न वसीयत पे फर्ज दे। नो दे हुक्म के द्रे अज्जा दी। यौ दा कि द मड़ी पदे माल के द बचो न अलावा द नोरो हिस्से मुकर्रर नवे खुदे मुकर्रर करे नवे नो द अगवी द हिस्सो तयीन द दे मड़ी प वसीयत बांधे बिनाओ। द बचो हिस्से को अल्लाह मुकर्रर करी दी ज़वी लद्वई से लूर लियो खो द मड़ी द मोर प्लार हिस्से अल्लाह मुकर्रर करे नवे नो दी मड़ी ले इख्तियार वर्क चे मोर लसवे मई सवे प्लार लसवे मई सवे या नूर रिश्तेदार दी अगवील तसुम रईसा मुकर्रर के न मुकर्रर का यो हुक्म दाओ। द्वेम दा चे दे रिश्तेदार द पारा वसीयत कवल पदी मड़ी फरजू और द्रेम द द्रेम हिस्से माल ना ज्यादा वसीयत कवल जायज लो दा द्रे अज्जाशु नो दारू बने हुक्म के द बच्चों न अलावा मोर प्लार या नूर रिश्तेदार द पार द हिस्सो तयीनो का नो दा हुक्म मनसूख शेवेरे प आयातुनो द मिरास बांधे मनसूख शेवेरे। लिर्रिजाल नसीब मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून वलिन्निसाए नसीब मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कसर नसीबन मफ़रूज़ा। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा द्वेम रिवायत के दा तफसील ले कि दा आयात द मीरास प आयातुनो बांधे मनसूख शो ची चाल कम वारिसान अल्लाह प कुरान के हिस्से मुकर्रर करी दी नो द अगवी द पार वसीयत निश्ता और द कम रिश्तेदार चे प कुरान के हिस्से निश्ता प हदीस के दागी हिस्से मुकर्रर निश्ता नो द अगवी द पार हुक्म द वसीयत हम बाकी उस हम बाकी यानी गैर वारिस द पार वसीयत बाकी रे हो दा वसीयत उस फर्ज न दे। द फर्जियत पर बारह के दा आयात मनसूख शो। द्वेम हुक्म दा कि दा वसीयत फर्ज हो नो फर्जियत मनसूख शो। द हज पर मौका पैगंबर अलैहिस्सलाम द अरफात मैदान के ऐलान करे रही इन अल्लाह आता लिकुल्लि ज़ी हक़्क़िन हक़्क़हु फला वसीयत लिवारिसिन। बेशक अल्लाह पाक हर हक वाला द पारा दागा हक वर करे रे उस द वारिस द पारा वसीयत जायज न रे। बल हदीस के रागी ला वसीयत लिवारिसिन वारिस द पारा वसीयत निश्ता जायज न रे इल्ला अन तुजीदहु अलवरसतु मगर क नूर वारिसान व इजाजत को न बिया कोली शी लके यो मरे रे मर्ग न मख के हुए वेदा टोल माल में दे यो ज़वीला वर्का दा जायज न रे वो द मड़ी के कम जायज वारिसान दी वे बस बाबावी नहीं चे मशर ज़वीला में वर्क बस वरे करो हमंगी इजाजत थे नदा द मड़ी द वारिसान हक अगवी खपल हक पखपल दे मशर तवर बखो नदा हदीस मुबारक खुलासा दा शुला कि अल्लाह पाक वारिसान हिस्से पखपल मुकर्रर करी दी न द वसीयत कवल जरूरत बाकी पाते नशो बल्कि द वारिस पर हक के द वसीयत कवल इजाजत हम निश्तरे हाँ का नौर वारिसान इजाजत वर्की बिया बजाय शी। द्रेम हुक्म दा चे वसीयत द द्री में हिस्से न बजियाती न के
د کومو رشتہ دارو چې حصې په قرآن شریف کې مقرر دي نو د هغې لپاره خو وصیت نشته، هغه د نورو وارثانو په اجازت. او چې چا له حصې مقرر نه دي نو د هغوی لپاره وصیت شته، خو د درېمې حصې نه به زیاتې نه وي. د مړي ټول مال به درې ځایه کې، نو دغه درېمه حصه دا به وصیت کې ورکړي او د درېمې حصې نه زیاتې به نه ورکړي. فرض که یو مړي نه 3 روپۍ پاتې شوې نو 2 روپۍ د وارثانو دي او 1 روپۍ به وصیت چې چاله کړی هغوی له به ورکړي. اوس که دې مړي وي چې 2 روپۍ وارث وصیت کومه نو وارثانو ته 1 روپۍ پاتې شه، داسې نه ده پکاره. که د مړي وارثان وي دا 1 روپۍ موږ نالو، یو زموږ شوله دا بل هم ورکړه، بیا خو اجازت دی، دا د هغوی حق دی. خو که هغوی اجازت نه کوي نو په 3 روپو کې به 1 روپۍ وصیت له ورکړي او 2 روپۍ به د مړي د وارثانو شي. یو مړي وصیت وکړو چې زما سره 3 روپۍ دي، چې زه مړ شم نو دا 1 روپۍ ترې نه فلاني فقیر له ورکړه، جمدی دی. او بیا وی یاره دا خپل بچي مې کمزوري دي، ما چې هغه فلانې فقیر یادو نو بس مه ورکوه، ټولې مې د خپلو بچو ته پرېږدئ. بدلې که وصیت خیر دی، بلکل یې وصیت ختم کړو، مه ورکوه دا بچي مې خپله کمزوري. یا روپۍ مې وی د ناتانیز ته ورکوه او تانیز مې بچو ته پرېږدئ. نو دې خبرې اجازت پاتې شو. یعنې وصیت دا سړی په خپل ژوند کې بدلولی شي، ترمیم پکې کولی شي، کمې زیاتې پکې کولی شي، او 3 حصې نه زیاتول دا د وارثانو په اجازت دی. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، مقرر شوی دی، فرض کړی شوی دی په تاسو باندې، اذا حضر احدکم الموت، په کوم وخت کې حاضر شي یو کس له تاسو ته مرګ، علامې د مرګ ورته راشي، نو مقرر شوی دی په ده باندې وصیت. ان ترک خیرا، که چېرې د مال پرېښي وي. کتب علیکم، فرض کړی شوي دی په تاسو باندې، اذا حضر، چې کله حاضر شي احدکم الموت، یو کس له تاسو ته مرګ، یعنې علامې د مرګ. ان ترک خیرا، که چېرې مال یې پرېښي وي نو څه مقرر شوي؟ الوصیت، وصیت. وصیت در باندې فرض شوی دی چاله؟ للوالدین، خپل مور پلار دپاره، والاقربین، او رشته دارو دپاره، بالمعروف، په نیکې طریقې. حقا علی المتقین، دا وصیت حق دی او لازم دی، علی المتقین، په متقیانو پرهیزګارو باندې. یو بنده وفات کېده او وصیت یې وکړ، د شریعت مطابق یې وصیت وکړ، او بیا دی وفات شو، او دا کوم چې جمدي کسان دي هغه وصیت کې ول رد و بدل وکړ. فیصله یې غلطه کړله، یو فتنه او فساد ته جوړ شو. د دې وبال او ګناه د چا په سر؟ چا چې دا وصیت بدل کړی دی. فمن بدله بعد ما سمعه، پس هغه څوک چې بدل یې کړی وصیت لره بعد ما سمعه، رستو د دې نه چې اورېدلی دی دا وصیت، فانما اسمه علی الذین، پس د دې ګناه په هغه چا باندې ده یبدلونه، چې دا وصیت یې بدل کړی دی، دا مضمون یې ولې بدل کړی دی. حاکم ته خو چې څنګه دی بیان وکړو، درېمګړي ته دې څنګه بیان وکړو، نو د هغې مطابق به جواب درکوي. خو دا بدلول چا کړي دي؟ چا چې وصیت اورېدلی هغه بدل کړ، نو حاکم پې ګناهګار نه دی، درېمګړی پې ګناهګار نه دی. ان الله سمیع علیم، بېشک الله پاک اورېدونکی دی او خبردار دی. نو د درېمګړي
معذورتیا تا الله ګوري چې دی خو معذور دی وصیت اوریدونکي ورته غلط بیان کړی دی دی ګناهګار نه دی که یو بنده مړ کېږي او دی وصیت کوي او د ده دا وصیت د شریعت نه مخالف دی او د دې نه وروسته په وارثانو کې جنګ جګړه پیښیږي نو دا چا چې وصیت اورېدلی دی د هغه وصیت کې رد و بدل وکړو او د شریعت مطابق یې کړو نو دا بدلونکي ګناهګار نه دی فمن خاف من موس پس هغه څوک چې یریده د وصیت کوونکي نه فمن خاف پس هغه څوک چې یریده من موس د وصیت کوونکي نه جنفن د طرفدارۍ او د غلطۍ او اسمن یا د ګناه دا سړی خمري او د الله د قانون خلاف ورزي کوي دی دا وصیت کوي فاصلح بینهم نو د اصلاح وکړله بینهم فما بین د دې وارثانو کې جګړه ختمه کړه فلا اسم علیه نو په ده باندې ګناه نشته دی دا وصیت کې ولا رد و بدل وکړو او د شریعت مطابق یې کړ نو دې رد و بدل کولو باندې فلا اسم علیه په ده ګناه نشته دی په ظاهره خو د وصیت کې تبدیلي وکړله خو ګناهګار نه دی ان الله غفور رحیم بېشک الله پاک بخونکی او مهربان دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين